بسم الله الرحمن الرحیم ټیک نو کپنی د سیټ نه چکن دی یو لکی ډرا راغلی دا چې په هغې کې ګاډی دی انعام کې موټر سایکل دی پکې نور انعامونه دي پکې دي پکې نو چې چا سره هم چکن دی ټیک نو سټاک پروت دی د هغې د رجسټریشن طریقه ته زه خیمه په هغه لینک چې کوم دی کلیک کوي او په هغې کې د ایمی رجسټریشن وکړي نو آنلاین چې کوم دی ستاسو په ډرا کې به تاسو شامل شي کیدای شي چې تاسو چې کوم دی د انعام حقدار وګڼلی شئ زه تا طریقه خیمه په دې طریقه باندې چې کوم دی آیمی تاسو رجسټریشن وکړي دې کې به نیم ورکې په دې کې چې کوم دی نو دا نوم شو دې کې آیمیانې شولې دې کې ونه ایمی شولا په دې کې ایک دو تین چار دا لکه زه تاسو ته آیمی ورکوم 35 44 16 11 036 036 84 دا آیمی نمبر 1 شو دا آیمی 2 35 44 16 11 036 په دې کې چې کوم دی نو خپل موبایل نمبر ورکړئ چې کنټیکټ پې تاسو سره کېږي دې کې چې دا اپشن دا شي په دې باندې سټارټ دی زمون چې کوم دی دا ایمی خالی راوختله د چا چې سره وخیږي نو هغې د پاسه کلیک شي مونږ چې کوم دی دا لینک ورکوو دا چې کوم دی تاسو کلیک کوئ ډایرکټ به چې کوم دی تاسو دې سایټ ته راځئ آیمی رجسټریشن کوئ نوم نمبر تاسو چې کوم دی آنلاین په ډرا کې به شاملېږئ دا موقعه چې کوم دی د 14 اګست پورې ده او دې کې چې کوم دی کسټمر حضرات هم شاملېدی شي چې چا سره کور کې ډبې یا سیټ پروت وي د هغې د ایمی تش رجسټریشن دی کیدای شي چې تاسو پکې چې کوم دی د ګاډي حقدار جوړ شئ والسلام